ټول مبارک ته سلامونه به نن چې کم ده نو زمونږه سی خو دوست را روان دي بیا زیات کړي کم درې الله دې په پېښور نه سنو مې درې الله ملګرو سلام علیکم اس کې پېښور را روان دي سید لالا او ان شاء الله سبب مونږ زو او دا غي استقبال لبې ان شاء الله مونږ ټول مونږ په کار دي چې دا خمینو په محبت وسو زکات چې زما سړي ریخي ګړې کړې زی راوستې سعودي ته را لګړې او مونږ یو بل مسګرم دی هغه الله روان دی دی او ان شاء الله سبا به مونږ دغه خواله خامه ښځو ان شاء الله سبا ملاقات ستاسو ان شاء الله السلام.